نن به مو کوزومه د وینې رګ ته او ګورو به چې دا شوګر څنګه معلومیږي په یو ټیسټ باندې چې ورته ویلی شي HbA1c. دغه ټیسټ څنګه کیږي دا ګوره ما په اردو کې مخکې کړی و خو زه HbA1c دا ټیسټ به ډېرو ملګرو کړی وي په 300 روپۍ باندې. دې ټیسټ کې به څه چل کوو؟ د سړي په ځان باندې شک دی چې یاره ما ته متیازې هم ډېرې راځي او زه تږی کېږم وږی کېږم، زه د شوګر ټیسټ کول غواړم. راوالی د نه وینه ورننه وځي دې رګ ته. د ده نه چې تاسو د وینه راوالی که نه نو د ده په وینه کې سرې خولیې دي، دا ټافیانې چې کومې دي دا سرې دا یوه سره خولیه ده، په انګلیش کې ورته RBC ویلی شي، ریډ بلډ سیل، د سرې وینې خولیه. دا په دې کې بهیږي را بهیږي په دې رګونو کې، دغې ته به ورننوځو، د یوې خولیې ته به ورننوځو. زه چې یو میلی لیټر دومره غوندې وینه راوالمه د انسان نه 1 میلی لیټر، نو په دې کې ما سره دي 6 اربه RBC، 6 اربه سرې وینې خولیې دي په دې یو میلی لیټر کې، دومره غوندې ناپ کې. اوس د دغې سرې خولیې ته ورننوځو هلکه راځئ. دا یوه سره خولیه راوالی تاسو، دا چې کله تاسو راوالی نو په دې سرې خولیې کې دننه یو پروټین پروت دی، یو سړی پکې پروت دی چې هغې ته ویلی شي HbA. په ستر کس کې که نر ده که ښځه ده په هغې کې HbA پروت وي. هیموګلوبین یو پروټین دی او A یو قسم دی، C شته دی، D شته دی، F هم شته دی. F په ماشوم کې وي چې کله په خېټه کې ماشوم پروت وي هغې کې HbF وي، نو په سترو کسانو کې HbA وي. دغې پروټین ته ورننوځو او د دې سرې خولیې نه تپوس کوو چې ترورې تا په دې جسم کې دننه څومره HbA پرتې دي، دغه هیموګلوبین در کې څومره پرتې دي. نو دا به تا ته اواز درکړي چې په ما کې دننه د 28 نه واله 13 کروړه هیموګلوبین پروټین پراته دي. دا په تا کې نن څه چل کوي؟ دا به هم ته نه تپوس وکړي. دغې هیموګلوبین دا پروټین دا یو هیموګلوبین دا بل هیموګلوبین دا بل هیموګلوبین داسې 13 کروړه هیموګلوبین پکې دننه جوړ کړه. دغه هیموګلوبین وړي اکسیجن مې واخستو، دا پیپړو ته چې کومه وینه لاندې راغلې ده نو دغې سره دا اکسیجن میلاو شو او دغه اکسیجن دې هیموګلوبین ته ورننوتو او د ده سره جوینټ شو. دلته یو هیموګلوبین څلور اکسیجن وړي. هجیکیم نه ګاډی ووتو، مردان دا ووتو، دغه ټولې هیموګلوبین ووتې، څلور سورلۍ اوچتې کړې، اکسیجن یې اوچتې کړې. دغه وینه چې کله لاندې خپو لاسونو ته بار مزغو ته هر ځای ته لاړه شي نو هلته کې خو خولیو کار کړی دی، زما لاسونو خپو خو کار کړی دی، نو کاربن ډای اکساید جوړ شوی دی په ریسپایریشن دوران کې. دغه کاربن ډای اکساید بیا دا واپس راوالي، دغه هیموګلوبین د خپو نه د لاسونو نه کاربن ډای اکساید راوالي، هغه بیا څه چلوږي 4 کاربن ډای اکساید روانې شي، په دغه HbA باسې ولګي. سورلۍ د هجیکیم نه وړې مردان ته او اوس چې د مردان نه ګاډی واپس هجیکیم ته راځي نو بیا هلته کې د هجیکیم چغې وایي هجیکیم پیپړو ته اکسیجن راړو او سایه مې ویسته. دا موږ شپه ورځ دغه عمل کوو. دا څوک کوي؟ دا دغه هیموګلوبین کوي. کاربن ډای اکساید خو ټول د هیموګلوبین په شکل کې نه راځي، خیر خو هیموګلوبین هم راوړي، نو دا دغه عمل پکې روان دی. اوس به HbA1c په دې کیس کې زه څه چل کوم؟ دلته یوه مسله راغلې ده چې کله ته دې رګ ته ورننوځې که نه دلته نو صرف سرې خولیې خو نه دي که نه، سپینې ورسره شته، پلیټلیټس ورسره شته، پروټینز پکې ګرځي، اوبه پکې ګرځي، ګلوکوز پکې ګرځي، نور ګند بلا که چېرته بیکټیریا راغلي ده چې ته جراثیم راغلي دي هغه پکې ګرځي، انټي باډیز پکې ګرځي، ټول مواد پکې ګرځي، غټه مجموعه ده. اوس یو سړی دی د هغه په جسم کې خو ګلوکوز ګرځي که نه، خو دغه ګلوکوز هغه ته خولیو ته ننوځي، انسولین راځي خولیو ته ننباسي ګلوکوز چې زه یې هلته کې ګلوکوز خو فیول دی که نه، پټرول دی، زما جسم یې سیزي، زما جسم په باندې کارونه کوي. خو یو مرحله راشي د انسان په جسم کې چې د هغه خولیو ته ګلوکوز ننوځي نه، ځکه چې انسولین شاته کار پرېښوي. دا خبرې مې درته کړي چې انسولین شاته کار پرېښوي نو په دې سرې وینه کې دننه د حد نه سوا ګلوکوز ګرځي، د حد نه سوا ګلوکوز ګرځي، دلته ضرورت نه زیات ګرځي. نو دغه ګلوکوز بیا د سرې خولیې ته هم ننوځي، دې ته خو هسې هم ننوځي ځکه چې دا خبره ټیکنیکل یاد ولرئ چې دا سره خولیه هم ریسپایریشن کوي. دې کې ټیک ده چې نیوکلیس نشته خو دې ته بیا هم د انرژي ضرورت شته د خپل ژوند دپاره. د یوې سرې خولیې 120 ورځې ژوند دی تقریبا ایوریج، په 4 میاشتو کې به په 3 میاشتو کې به دا خولیه مري،
د دې 4 میاشتې عمر دی. نو په در دې 4 میاشتو پورې به دا ژوندی څنګه وي؟ دې ته خو د طاقت ضرورت دی. د دغه ژوند دپاره دا څه ناڅه ګلوکوز ځان ته ننباسي، ځکه چې په دې د پاسه چې کومې دروازې لګېدلې دي هغې دروازې ته ویلی شي ګلوټ 1، او دا دروازه د انسولین محتاجه نه ده ځکه چې دغه دروازه بره په مغزو هم لګېدلې ده او دا په سرو خولیو هم لګېدلې ده، او دغه د الله تعالی له طرفه انسان ته نعمت میلاو دی چې که چیرې ګلوټ 4 دروازې لګېدلې وي بره په مغزو باندې، نو ستا مغزو به تر هغې پورې کار نه کوو چې تر څو انسولین نه وراختې بره. خو دلته چې کومې دروازې لګېدلې دي هغه د انسولین د اډر انتظار نه کوي، بس چې کله هم د ګلوکوز ضرورت وي ګلوکوز ورننوځي. خو یو وخت داسې راشي چې دې سرې خولیې ته ګلوکوز دومره ورننوځي چې په دې کې چې دا کم هیموګلوبین پروت دی، هیموګلوبین شکل داسې دی، دا یو چین شو، یو زنځیر دی، دا بل زنځیر دی، دا بل زنځیر دی، دا بل زنځیر دی، یو آیرن دلته لګېدلی دی، یو هیم ګروپ دلته لګېدلی دی، دننه پکې آیرن دی، یو دلته لګېدلی دی، یو دلته لګېدلی دی. دا ټول څه شی دی؟ دا یو هیموګلوبین دی. ستا په یوې سرې خولې کې پرتې دي 10 کروړه هیموګلوبین، دا مې درنه یو راواخیستل. نو اوس دلته کې چې کوم د بهر نه دا ګلوکوز راننوتی و سرې خولې ته، دغه ګلوکوز دا الفا، دام الفا، دا بیټا، دام بیټا، د بیټا چین کې دننه په دې بیټا زنځیر کې دننه په دې اماینو اسید د پاسه چې دې ته ویلین ویلی شي، په دې د پاسه ګلوکوز ولګي. هلکه دلته ته ولګېد ظالمه، دلته خو ستا ضرورت نشته دی، د ګلوکوز د هیموګلوبین سره څه کار دی؟ خو نه، دلته ولګي ځکه چې ګلوکوز ډېر راننوځي. نو نون انزایمټیکلی ولګېدو، هیڅ قسم ته انزایم ورسره ریسپانسیبل نه دی، انزایم د دلته سره شته دی نه، خو کوولنټلی ولګېدو، ډېر پوخ ولګېدو، مکمل تر ټول عمر د پاره. نو دلته چې کله د ګلوکوز ولګي په هیموګلوبین باندې، اوس دې هیموګلوبین ته به زه څه وایم؟ دې ته به زه وایم ګلایکیټډ هیموګلوبین. ګلایکیټډ مطلب شوګر مالیکیول ولګېدو په هیموګلوبین د پاسه، او دې ته وایي HbA1c. په لیبارټرۍ کې ورته دا نوم اخیستل کېږي. اوس به څنګه وایو چې یو کس ته HbA1c دغه بیماري ده، دغه هیموګلوبین دی، دا په دې کې پراته دي 10 کروړه. چې د کم سړي دغه ټیسټ ته وګورئ چې د کم سړي د HbA1c یا ګلایکیټډ هیموګلوبین دا چې د 5.7 نه کم وي، نو مطلب چې دا سړی نارمل دی، دته شوګر بیماري نه ده لګېدلې. او چې د کم سړي دغه HbA1c دغه ویلیو د 5.7 نه والا 6.4% پورې وي، نو دا د میټایي دکان ته ډېر اوچت نه ګوري په موټر سایکلو باندې، نه د غوړ ډېر خوري، نه د خواږه ډېر خوري، ځکه چې دا په یو ګروپ کې دی، او دغه ګروپ ته ویلی شي پری ډایبیټک، یعنی دا د شوګر ګاک دی، په مستقبل کې به دته شوګر خامخا لګي که چېرې د په ځان باندې کنټرول ونه کړو. او چې د کومو خلکو دغه HbA1c د ویلیو د 6.5 برابر یا د دې نه زیاته برابر یا زیاته دا ده، نو دا مطلب دا دی چې دا د شوګر بیمار دی، دا د شوګر مریض دی. دا ځان سره دا ولیکئ. دا ویلیوز مونږ ته چا راکړي دي؟ لکه داسې څوک رالو چې مونږ ته یې ووایي چې لکه که داسې دي وي نو دا به وي، که دا وي نو دا به وي. د دې دپاره ادارې ناستې دي، هغوی پوره کلکولیشن کړی دی د انسان په جسم باندې. په دغه ادارو کې یوه اداره ده چې ورته ویلی شي امریکن ډایبیټیز اسوسییشن، یوه بله اداره ده چې ورته ویلی شي WHO، یوه بله اداره ده چې ورته ویلی شي انټرنیشنل فیډریشن فار کلینیکل کیمسټري، یوه بله اداره ده چې ورته ویلی شي نیشنل ګلایکو هیموګلوبین سټینډرډایزیشن پروګرام. دا ادارې دي او دی مونږ ته دا ویلیوز راکړي دي چې دې مطابق ځانونه تلی. دا HbA1c ټیسټ کیږي څنګه؟ په لیبارټرۍ کې دننه څه چل وشي؟ دا ستا نه راواخیستل شوه وینه، ټیک شو، په دې وینه کې ستا خلیې هم پرتې دي، د سرې وینې خلیې، او ورسره اوبه هم پرتې دي. خو ما ته اوبه نه دي پکار، ما ته صرف دا سرې خلیې پکار دي. نو دا به زه په یو مشین کې تاو کړم چې هغې ته سینټریفیوج ویلی شي. په دغه سینټریفیوج کې چې زه دا تاوه کړم،
نو دا سرې خلیې به لاندې کینی او دا اوبه به پاس پاتې شي. دا والا سرې خلیې ټولې لاندې کیناستې. اوس دغه سرې خلیې رابېلې کا. دا چې کله ته رابېلې کې او دا داسې په یو پلیټ کې کېښودلې، دا والا دغه سرې خلیې نو ګیر چاپېره به ته د دې نه داسې سلوشن داسې اوبه غوندې کېدې چې په هغې کې د سلوټ مقدار کم وي او دې کې زیات دی. نو د دې نه به دا اوبه دلته کې روانې شي، داسې دوی ته به دا اوبه راشي. یعنې په هایپوټونیک انوایرمنټ کې به دا سرې خلیې کېدې. نو دا سرې خلیې چې ته اوس وګورې دې ته به اوبه ورننوځي. نو دا چې اوبه ورننوځي دا سره خلیه به ماته شي، برسټینګ به وشي. چې ماته شي په دې کې 13 کروړه هیموګلوبین دې کې پراته دي، 13 کروړه دې کې پراته دي، 25 کروړه دغلته پراته دي، 20 کروړه دې بلې کې پراته دي، 18 کروړه دې کې پراته دي، 28 کروړه دې کې پراته دي. دا ټول هیموګلوبین یې راووتلې. ځکه چې ماته خو زه خو هیموګلوبین معلوموم چې شوګر په هیموګلوبین د پاسه لګېدلی دی. دا چې ټولې هیموګلوبین راووتې نو دې کې ډېرې هیموګلوبین داسې دي چې هغه سم دی، یعنې په دې د پاسه شوګر نشته دی. خو څه هیموګلوبین پکې داسې دي چې په هغې د پاسه شوګر لګېدلی دی، یعنې HbA1c. نو د دې د ناپ دپاره به زه اوس کومه کرومټوګرافي یا HPLC چې کوم دی، های پرفارمنس لیکوډ کرومټوګرافي، دا یو غټ مشین دی. دې ته به ته دا خپلې هیموګلوبین ورواچې. چې ورواچې نو دې ته به مخې ته منیټر لګېدلی وي، کمپیوټر به لګېدلی وي. په هغه کمپیوټر کې به تا ته ګراف درکړي چې بهی دا واله ستا د صحیح هیموګلوبین ګراف او دا واله ستا د HbA1c ګراف. نو دا HbA1c ګراف به ناپ شي او تا ته به ریزلټ راشي چې ستا HbA1c 5.5 ته مبارک ته شه، ستا شوګر نشته ده، ستا HbA1c 7.2 ده، تا شوګر دی بهی خواږه مه خوره. دا ټول ګراف نه به تا ته دا ریزلټ راوځي. کله کله داسې هم کېږي لکه ګوره چې مونږ سره د HbA1c دا ویلیو نه ده، دا قیمت دا مونږ سره کم وي خو دروغ وي. ګوره په دروغه باندې کم وي. او کله کله داسې هم کېږي چې مونږ سره د HbA1c دا ویلیو زیاته وي خو دا هم دروغ وي. یعنې دروغ پکې هم کېدلی شي. په کم صورت کې ګوره یو سړي ته بیماري ده چې ورته ویلی شي هیمولیټیک انیمیا، یعنې تیلیسیمیا به مونږ وایو. تیلیسیمیا یو خطرناک مرض دی، په دې باندې مونږ خبرې کړي دي. وایي ګورئ په دې تیلیسیمیا کې څه چل کېږي، دا سرې وینې خلیه چې کومه ده دا د وخت نه پیله مري. یعنې دا پکار ده چې په 120 ورځو کې مړه شي، د دې دغه عمر دی. خو چې کم کس ته دا مرض ولګي د ته هیمولیټیک انیمیا ویلی شي. نو دغه RBC چې کم دی دا په 50 ورځو کې هم مړه کېدلی شي، دا په 80 ورځو کې هم مړه کېدلی شي، دا په 100 ورځو کې هم مړه کېدلی شي. یعنې د دې هغه عمر دومره نه دی، د دې نه کم دی. نو چې د دې نه کم دی او د 50 ورځو دپاره وینه ځي راځي ستا په بدن کې او 50 ورځې پس به دا وینه مري، نو مطلب چې دې ته کم ټایم میلاویږي د ګلوکوز د اټیچمنټ دپاره که نه. نو تا HbA1c ویلیو خو کمه راوځي خو دا دروغ دی. د تیلیسیمیا په کیس کې داسې کېدلی شي. یا یو مرض بل ولګېدو چې ورته ویلی شي سپلینو میګیلی. سپلین څه شی دی؟ دا تنور دی زموږ په خېټه کې پروت دی چې څومره هم بوډاګان RBCs دي نو دا به دې تنور ته راځي او په دې کې به مري. ځکه چې بوډا RBC چې ستا په هغه کې ګرځي په وینو کې نو دا ښه خبره نه ده. نو دا سپلین چې کوم دی دا د RBCs د دې سره سکینینګ کوي، دی باندې نظر ساتي چې کوم RBC پکې بوډا شي هغه راځي هغه خوري یا مړ کوي. نو چې کله سپلین او میګیلی وشي، میګیلی مطلب غټېدل، سپلین د غټ شو، څه مسله جوړه ده په جسم کې، سپلین غټ شو د هغه د وجې. نو چې سپلین غټ شو نو که دی پهله 100% کار کولو نو اوس به 110% کار کوي، د حد نه سیوا کار کوي. او دا څه کار کوي؟ دا RBC مړه کوي، سرې وینې خلیې مړه کوي بوډاګان. نو دا اوس د حد نه سیوا کار کوي. نو په جسم کې دننه ستا RBCs بوډاګان RBCs ډېر زر زر مري. نو چې زر زر مري مطلب چې ډېر کم ټایم میلاویږي د RBC دپاره، د ګلوکوز دپاره. نو د ګلوکوز اټیچمنټ ته کم ټایم میلاویږي. نو ته وایي چې کنه زما RBC HbA1c ویلیو کمه ده، زما شوګر نشته، خو شوګر دی وي د دې مسلې د وجې ستا HbA1c چې کومه ویلیو دغه کمه راوځي. دا خبره در ورسېده. د مزغو کې کېنوئ. HbA1c ویلیو زیاته هم راوځي، یعنې که ستا ویلیو راله 6.8 او تا ته څوک ووایي چې ستا شوګر دی، نو بعضې کیسونو کې کیدی شي چې دا دروغ وي. څنګه دا دروغ وي؟ یو انسان ته شوي دا انیمیا، یعنې وینه پکې نشته ده، خو کومه انیمیا؟ آیرن ډیفیشنسي. آیرن د وسپنې په وجود کې کمه ده. او د RBC دپاره د سرې وینې خلیې جوړېدو دپاره د دې شي ضرورت دی. 4 آیرن به لګي
په یو هیموګلوبین کې او 28 کروړه 13 کروړه هیموګلوبین پراته دي په یو آر بي سي کې، نو چې آیرن کمی راشي آر بي سي به څنګه جوړیږي؟ نو نوي فرش آر بي سي به ستا وجود ته نه راځي د بون میرو نه، او په رګونو کې به د ټول بوډاګان آر بي سي تاویږي راتاویږي، او بوډاګانو آر بي سي ته ډېر ټایم ملاویږي چې په رګ کې تاو راتاو شي، نو ډېر ګلوکوز ورته راننوځي او ستا HbA1c ورسره ګلوکوز ورسره اټیچ کېږي او HbA1c ویلیو د سیوا راځي. خو سیوا به وي نه، دا به دروغ وي په دې کیس کې، دروغ کېدلی شي. کله کله داسې هم کېږي چې چاته وشي د ویټامین B12 ډیفیشنسي راله. ویټامین B12 دا یو امپورټنټ ویټامین د ډېر قیمتي ویټامین دی چې دا استعمالیږي د DNA سینتیسس دپاره، یعنی د سیل ډیویژن دپاره. دا آر بي سي د چا نه راغلی دی؟ دا اډوکو نه راوتی دی، اډوکو کې جوړ شوی دی. د مور چې کومه ده هغه په اډوکو کې پرته ده، هغه مور یې بچي اچوي، سیلونه تقسیمیږي، او د سیل د تقسیم دپاره موږ ته د DNA جوړېدل ضروري دي، او د DNA د جوړېدو دپاره موږ ته ویټامین B12 پکار دی. نو که چا کې د ویټامین B12 کمی وي نو هغه کې DNA نه جوړېږي، چې DNA نه جوړېږي هلته مور بچي نه اچوي، چې مور بچي نه اچوي نو نوي فرش آر بي سي نشي راوتلی، نو په رګونو کې دننه ټول بوډاګان آر بي سیز ګرځي، او د انسان د HbA1c د ویلیو چې کومه ده دا زیاته وي، ځکه چې شوګر ډېر اټیچ کېږي د آر بي سي سره. خو دغه شی دروغ وي، په دې کیس کې هم دروغ کېدلی شي، په دې کیس کې هم دروغ کېدلی شي. دا خبره یاد ولرئ چې دا ټیسټ د وینې والا دا به 3 میاشتې پس کوي. داسې نه دی چې تا نن وکړو او تا هفته پس بیا روان شو چې زه اوس بیا کوم HbA1c، یا میاشت پس بیا روان شوې، هغې څه فایده نشته ده، ځکه چې دې ټیسټ کې چې رد و بدل راځي که نه، نو تقریبا دا 3 میاشتې اخلي. نو تا چې نن وکړو نو 3 میاشتې پس بیا ځان چک که، 3 میاشتې پس بیا ځان چک کولی شي. هغې مطابق د خپل ډایټ خپل لایف سټایل کې به بدلاو راولي. اصل ټوله مسله د HbA1c د ویلیو چې تا ته سیوا راوځي او تا ته څوک ووایي چې ستا شوګر دی، نو د مسله ټوله شاته د انسولین ریزسټنس نه راغلي ده، چې هغې باندې مونږ خبرې کړي دي چې هلته انسولین ماما کار نشي کولی. که هغه کار کولی شو نو ستا خولیو ته به شوګر ننوتلو، ګلوکوز به ننوتلو، نو وینه کې به د دومره شوګر نه ګرځېدلو. خو وینه کې د ډېر شوګر ځکه ګرځي چې خولیو ته ننوتلی نشي، هلته انسولین کار پرېښی دی. او داسې هم کېږي ګورئ چې ستاسو د HbA1c که دا ویلیو تا ته معلومه وي چې زما HbA1c راغلی دی 8%، یعنی زما شوګر دی، او زه دا معلومول غواړم چې زما په وینه کې په 1 لیټر کې څومره شوګر دی، دا هم ته د دې نه معلومولی شي. د دې خپله فارمولا ده Estimated sugar inside the blood is equal to 28.7 multiplied by HbA1c minus 46.7. دا فارمولا ده. په دې کې خپل HbA1c ور واچوئ نو تاسو ته به لاندې شوګر راووځي چې زما په وینه کې څومره شوګر دی. که د چا 8 وي که نه نو دی د دې نه به داسې راشي 28.7 ملټیپلای بای HbA1c په ځای به 8 واچوئ ځکه چې ویلیو راوتي د مونږ ته اسپتال کې 8، د دې نه به ماینس کوي 46.7، نو د دې نه به تقریبا راځي 183 میلی ګرام پر لیټر، یعنی د دې سړي په 1 لیټر وینه کې 183 میلی ګرامه شوګر دی، او دا د شوګر مریض دی، ځکه چې دا ویلیو به د 100 نه نه اړی، د 100 نه چې واوړي نو د بیا د شوګر کې تصور کېږي، نو 183 میلی ګرامه شوګر دی، نو دا د شوګر مریض دی. دا ټوله کیسه ده د HbA1c، چې کله هم دا د انسان د شوګر کټګري کې راووځي، د ډایبیټیز کټګري کې دا ویلیو راشي، هغه ته پکار دی چې هغه د په ځان باندې احتیاط کوي، د خوږو نه او د ډېرو غوړو خوراکونو نه د ځان وساتي. دی د کوشش کوي چې دا د غټ نشي، که غټ وي نو کوشش دی کوي چې دا د ویټ لوس کړي، دا د وزن وغورځوي، ځکه چې دا ټول منیجمنټ د شوګر تاسو ته ویل چې د دې خو چا علاج نه دی رایستی، د دې خو به صرف کې ورکوي، منیجمنټ به کوي، او که نه بیا تاسو خانک ته ځئ نو لاړ شئ، خانک کې ودرېږئ، کېدای شي څه حل یې راووځي. صحیح ده. ګورئ بسونه ابراهیم افیشل یوټیوب چینل. تھینک یو ویری مچ.